كل صيدقة ولا ما شاء الله ده شارت بقى خا. السلام عليكم مرحبا سنجا دكتاكي مرحبا نم راغل يوم في خوار دا او راغل يوم او دلته زمونږ یو مرګري دکان دی دا موسم د منظر تروز وی د موسم دا دا ډیکوریشن دکان زبردست تاسو ته د موسم دکان خیم سیدا موسم سره د ډیکوریشن سامان ملایږي کم چې په ودونه کې پکار راځي سیدا دا به ګمنه موسم دی یا کوته ولاړ موسین څنګه ښه یې ټیک ټاک یې ستا دکان دی هول سیل دی دا سیس چې دی که دا او داسې ورکوټ ښکاري خو دا سیټ ته ویډیو چې کوم تاسو ګورئ که نه همدا داسې دی ښه بلکې درې فنکشنونه دي یو ستوري کوي پواره شان د بیا وروسته خپل کار شروع کړي نو ورکوټ دی خو حالات یې ډېر خطرناک دي بس شو دا تیس شاټ دی چتیس شاټ دی دا چتیس شاټ دی که د چا په کار وي که نه تشبازی آغا پچیس شارٹی آدھے ہوا تیس شارٹی دام پچیس شارٹی آج چیت تیس تھی کہا چاہ پکاری رابطہ کولی شیخا دا کسو کڑے کا نا ہول سیل بانے رابطہ کولی شیخا دا موسم دی دکان دی خاله ډیکوریشن بس موسم به په دوه ساعتو یو څو خبرو کې دی دی په خپل دکان مبارک څه وایي چې یو موسم وایا او هم سره آتش بازی ټوله سودای ته مندې چې سونه سامان هم سره په هول سیل ریټ کې ملایوي دی سکرین نمبر شته او زمون د دکان مال فاروق مندې والے نوم دی او زمون د کانټیکټ نمبر 0345 92 2567 آتشبازی سره پوره ملاویږي کنه هر قسم هر قسم د سست سوداوی د مندیاري او شی ملاویږي صحیح ده بس مرګرو دا د موسید دکان چې تاسو کتو په پیپل مانډای کې په پیښور کې او که چاته مندې سامان ضرورت په ول سیلو او د پټاهو مټاهو رابطه کولی شي د موسین سره صحیح ده والسلام